يشتاك يخلك راتب باباي ونم دي جانان سي مربا دي كام كتشون تشون دي وقو. سلام عليكم جران اللي دينكو نن يو دير كولي من مادة دي منك نم دي جانان سين او منك دي دينا نن غوري وصو پختني وكو چه تاسو پختوتا دينا خدمت کري لچشي لپارا ما مینه کړی ده تاسو مینه کړی چا سره ته وایم څوک ده خو په مونیکا په ما ګرانا والا طالبان سره طالب نو دا څنګه تاسو پیژندل ګرانی ډن کو زه به تاسو ته خپل یو وړه کیسه وکم زما د مینې یوه ورځ لاړم زه سینما ته ټیکټ مې واغوستو جینۍ مې ډېره خوښه شوله هغې سره یو ځل لاړم د هجرت فلم وګټو دغسې بس مونږ یو بل سره اشنا شوو او ادم سره وکړه دا و زما د مینې داستان چې تر اوسه خپلې مینې سره ډېر خوشحاله یم داسې داستان خو صرف څو خوب کې لیدی شي ډېره مننه د تاسو نه دا دی جانان سینګ د نن پروګرام د مونږ خلاصۍ ته راځي او تاسو نه ډېره مننه چې مونږ سره یو ځای وئ نو تر بله وارې چې مونږ یو ځای کېږو خدای په امان د زمرین او جانان نه ډېره زیاته مننه کوم چې مونږ سره د پروګرام ګډون وکړه هیله کوم چې ستاسو هم دا پروګرام خوښ شوی وي خوښ شوی که خوښ شوی نه وي خو مونږ بله هفته بیا زیرېږو ستاسو دپاره نو هر څنګه چې تاسو غواړئ خو زه به تاسو خدای په امان سپارم د خدای په امان I'm just telling you.